د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر د سعودي د بهرنیو چارو وزیر عادل الجبیر سره د خبرو په محل د افغان سولې په اړه غږېدلې او سعودي له خپل اړه د افغانستان د سولې په روانو هڅو کې د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. د بهرنیو چارو وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي، حنیف اتمر لومړی د سعودي پادشاه سلمان بن عبدالعزیز د صحت پوښتنه کړې، د هغه د صحت لپاره یې دعا کړې او بیا یې مننه ځینې کړې چې سعودي هر وخت د افغانستان د دوست هیواد پاتې شوی او په دې وروستیو کې د سلګونو مکتبونو جوړولو وعده کړې. د خبر پاڼې سره سم د سعودي بهرنیو چارو وزیر عادل الجبیر هم د پادشا د صحت د پوښتنې مننه کړې، د افغانستان د حکومت او د سولې د روانو هڅو ملاتړ باندې تاکید کړی او وعده یې کړې چې سعودي به د افغانستان سولې په برخه کې هر راز همکاري او ملاتړ ته چمتو وي. رحمت الله شهکار، د خپلواک تلویزیون همکار.